السلام علیکم. سنگ مینه وال تاسو خی طبیعتونو خدی و خدیری. السلام علیکم څنګه تاسو ټول ښه طبیعتونو خدي و خطیری روزي څنګه دي روزي خطیری بسم الله والو ډیر ټایم پس تاسو سره نیخ پنی غلا ایبرالم ټایم راته ملاو شون بس لا ایبرالم دا ټایم زه دوبای کې یم ډیره ډیره مننه ستاسو د ټولو نه مینه والو د اختر په اوله ورځ باندې زموږ شو ده او په دې کې زموږ سره ډېر خاص سینګران دي او زه پکې پخپله هم یم نو زما چې څومره هم مینه وال دي اندېښو کتوله خامخا راشي یو نور څوک در سره نشته اول نی ناجي شته را سره خو ټول خپل روم ته لاړل بس زه خپل روم ته لاړم وایي تاسو سره پکې لایب راشم سیسټر روزي در لا آواز خراب کړی دی بس روزي ډېرې ګرانې دي دا موږ هم روزي هسې هم ختمې شوې یوه روزه پاتې ده ډېره ډېره مننه ستاسو د ټولو نه کمنټونه شروع دي خان خان ماشاءالله خیسته شوی یې ډېر مننه اسلم خان سلام جی وسلام ډېر مننه جان بچا پردیسی ډېر مننه اسلم خان یو آر سو بیوټیفل تھینک یو سو مچ خان خان سواد ته خو اوس نه راځي آصف باچا سلام څنګه یې آصف یم مردان تاسو زما ښاغلي یاد دي شي وقاص یوسف زئی سوپر ډېره مننه رانی هلو جی جی هلو ملک قادر خان تھینک یو سو مچ عدنان خان سو بیوٹیفل زما تھینک یو سو مچ نور خان سترگی سوپر تھینک یو سو مچ
استاد ټول نړۍ ډېره ډېره مهرباني. سنا تسنا عمر انور خان ډېره مننه. عثمان محمد خان څنګه یې خیمه. سجاد ملک ماشاءالله گڈ لکس تھینک یو سو مچ. پی ٹی آئی زبردست دلتا بس پی ٹی آئی سکے. نواز جواب دلتا سینتی کی. عدنان خان شو دبئی کی ستاسو کمزے کی دا جی زمو خیو شو شارجہ کی دا اور بلا شو پا علین کی دا اور درې مشو چې د نو هغه په فجیره کې ده او څلوره مشو چې د نو هغه په نومې را نه هېر شو په دغه کې ده رسل خیمه کې ده. خان سعید ارمانی پلیز کال می آئم. اجی علی خان ملک ماشاءاللہ اللہ لکس تھینک یو سو مچ. مینوالو زما په نوم باندې زیات تر ډېر زیات پیجونه دي که نا جی زکا من لائف ایڈ پخپل پیج کی پری دم نو بے اگو ڈاؤنلوڈ کی او پخپل پیج کی چلے نو زپا دی وجہ پخپل لائف ایڈ پخپل پیج کی نا پری دم او مینوارو تا سو خپل پوئی گے چی کم ریلی لائف دے کم چی دے نو آغا اسی دے غدے کنا نو تا سو پاگی پخپل دیر خب پوئی گے نو مینوارو پلیز میرا پانی ہوکے چی زما پنم چی کم پیجو نا دی نو آغی تا بلکل لائکس مور کوئی اور میں دوم را سفورٹ کوئی آغا پیجو نا دا زما خپل ریلی پیج دے دین بتا سر زل لائف رتم زمان نوی فیچر بدی پیج نے شیئر کی. مننه جی تاسو نظر ښایسته دی. بس مینوالو سترګې مې ځکه له کوټې سرې سرې دي او لږې خرابې دي که نه پړسېدلې دي چې زه ما بالکل خوب نه دی کړی. بیګام صاحب تش په ویښوم اور پښمنی پورې ویښوم بیا ایرپورټ ته راغلم. په ایرپورټ کې مې هم ډېر انتظار کړی او بیا چې کله دبئی ته راغلم په دبئی کې هم ما حرام نه دی کړی نو په دې وجه باندې زما سترګې لپټې پړسېدلې دي دا پخپل ټیک شي. آرام مینه دې کړی نو په دې وجه باندې نو چې آرام وکړم پخپله به ټیک شي. علی خان پلیز کمنٹ ٹو ریفلائٹ. ہائی سسٹر ہائی جی تھینک یو سو مچ. سائمہ خان ایما سمرا میسجونه دي حکو ان بکس کی. مینوال تاسو زه بار بار ما بار بار تاسو ته ویلي چې په ماته په انبوکس کې ډېر زیات میسیجونه راځي نو زه انبوکس نه ګورم ولې چې ستاسو ګورم دلته کې بیا زما نور هم مینوال دي نو ما له پکار دی چې بیا زه د هغو میسیجونه هم ګورم نو په انبوکس کې ماته ډېر زیات میسیجونه راځي نو ماته دومره ټایم نه میلاوېږي چې زه انبوکس وګورم او ستاسو میسیجونه ګورم نو پلیز که زه خبرې اترې وي نو ما سره خیر دی په دې لایف کې کوئ. سترګې دي خمار دي وجل دي ډېره مننه جی. اقبال خیستا تھینک یو سو مچ.
مینوالو زمون شو لخه مخاره شی ولی چی زه دبي ته راغلی هم یم ولکه په دبي کې زما په دې پیرل پهلا ځلې چې په دبي کې زه شوګانې کوم او ستاسو لپاره راغلی یم نو زما چې څومره هم مینوال دي نو دې شو کتله ضرور راشي. نیلم چرته ده؟ نیلم په خپل روم کې ده. خور جانې کال راته اوکې نو ډېره زیات به اسلام خان سیستر ډېره مننه تاسو دبي له شوله غلې یئ او زمونږ اختر درازي نه جنا زما اختر دبي کې دی په مسافرۍ کې دی سترګې دي ښکلي ښکاري ډېره مننه مینهوالو زما سترګې پړسېدلې ما آرام نه دی کړی زما سترګې ځکه داسې پړسېدلې دي که نه آرام مې نه دی کړی په دې وجې باندې مینهوالو اسې په منځ کې یوه روژه ده که نه نو زما له طرف نه تاسو ته په اډوانس کې وړوکي اختر ډېر ډېر مبارک شه د خوشحالو سره او الله دې وکړي چې دا روژې څنګه په خیر خیریت سره تېرې شوي په خوشحالو سره تېرې شوي نو الله دې وکړي چې زمونږ دا اختر هم په خوشحالو تېر شي او زمونږ دا ټول عمر دې الله پاک په خوشحالو تېر کړي سره ستاسو سره نو کمنټ ته به راشو محمد اقبال سلام ټو یو اینډ تھینک یو سو مچ انور خان نو جی نو آرام وکه کنه جی بس آرام کوم خوب راته راغلی دی ما چې وختي مې ستاسو سره وعده کړې وه وختي زه لایو راغلی یم نو ما خپل فیس نه شو کوم نو ما تاسو ته ویلي چې کله زه روژه ماته کوم نو روژه ماته نه پس ستاسو سره زه لایو راځم نه خپل یوه مړې خاندما نورې به جاړم گل گل پی تی آئی لو یو سو سونا دیر منا نا ادھر سے کن چیز سترګې دې په زړه ویشتل کوي نو سترګې به پټې کړم باندې اوف سټو ورنو پی ٹی آئی آئی لو یو فضل خبیری تھینک یو سو مچ اوکے مینه والو زمرا سترګو نو تاسو ته اندازه کیږي هم چې مارا ډېر زیات خوب راغلی او بیا به زه پېشمني ده هم پاسم نو لږ ټایم دی نو چې زه په کې لږ آرام وکړم انشاءالله که ژوندو ژوند وفا وکړه خپلو دعاګانو کې مې یاد ساتی که ژوند وفا وکړه نو ستاسو سره به زه خامخا لایو راځم او که هر کله نه نه نو په اختر کې به سره خامخا لازم به ستاسو سره زه لایو راځم او ما به خپلې دعاګانې کې یاد ساتم تاسو به زه به خپلې دعاګانې کې یاد ساتم
او نو استاد کمنٹ کول ډیر ډیر مننه او بیا هم د اخر کې دا بیا ویمه چې زما څومره هم مینه والې کا په دوبۍ کې دي کا په فجیره کې دي کا په آلین کې دي کا په هر ځای کې دي زمو چې په کوم ځای کې شوګان دي کا په دغه ځای کې نو زما څومره مینه والې نو زما شوکته ته ضرور راشي او زما تاسو انتظار کوم او په خپل دعاګانو کې مې ساتي د لوی الله فامه. بای بای.